دا روسی خواړه ده. روسی خواړه ده. و چی شي ده نومي؟ زما نومي استروگانوف. دیپلومات نیکیتا ایشینکو را سره میلمه ده. دا خو زه نه درسیږم. څومره وخت کیږي چې په افغانستان کې استئ؟ ډیر سخته نومه ده. دا راته ډیر په زړه پورې وه. تاسو ته ښه راغلاست وایم. انچیو تور تیل په توره تیګه ټول توی شول. تور تیګه توره په توګه. شعر و شاعری سره دام علاقه ده؟ د سعدی یو شعر ډیر ښه. سپوږمۍ نن شپه اته بجې.